بیګا مې ټوله شپه جړا کړې ده، ستا د وصال مې هم دعا کړې ده. ځکه مې هر سړی په بدو بولي، هره خبره مې رښتیا کړې ده. انصاره دا ځل په رښتیا مې وژني، توره جوړه یې ځان له بیا کړې ده. په دې بانو مې مسافر بچې خبر له راځي، کله په سوال د چا واده کله اختر له راځي. او خدای زما د مسافر بچي به دا برخوه چې پټې سترګې جوبل به خپل در له راځي. او په بله خاوره څوک ټوپک او توره نه راخلي، خو هر یو ظالم د پښتنو وطن ته شر له راځي. ډېر ښه دی یار. او دغه متل د زمانو نه په پښتو کې شوی کاڼې تیزیزي نو اکثر د یتیم سر له راځي. او تر زه خو دې جنون ته فکر وړی یم، کله په سوات کې اوسي او کله پېښور له راځي. چې رباب منګی او یاران، رباب منګی او یاران، تک شین سپرلی او یاران، لمر په کنډو ولاړ دی مازیګری او یاران، لمر په کنډو ولاړ دی مازیګری او یاران، د غرو په منځ کې ناست یو تیرا زنګی او یاران. خو ستا د زړه ازار دی او تیرې دي څه مې خپلې د قسمت کرښې کږې دي. یو خفګان بته مې وار نه خطا کېږي، خو د غم د پاسه غم دې حادثې دي. څه تپوس کوي چې څنګه ژوند تېرېږي، څه تپوس کوي چې څنګه ژوند تېرېږي. د مرګ وخت ته لنډوم او ورځې شپې دي، او ستا د سترګو نه چې ستا په مخ بهېدلې هغه اوښکې مې د زړه په سر پرتې دي. زه خو چې غلی وم ته مې یاد وې، ښه ته ولې دومره غلی ناست وې. او څه نری نری باران ورېدو، د سیند په غاړه څومره ښکلی ناست وې. نه په ګرمۍ نه په ساړو مزه، غم ته دې ټینګ لکه د غرو مزه. دا خو حالاتو داسې کړی یم څنګه چې مې وینې داسې نو مزه. ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې، هسې هم تنګ په ژوندانو مزه. دیدن مې وکړه دروازې ته راشه، سوال کوم ما پسې کوڅې ته راشه. دیدن مې وکړه دروازې ته راشه، سوال کوم ما پسې کوڅې ته راشه. په دې منټ کتو خو کار نه کېږي، په دې منټ کتو خو کار نه کېږي، یو ځل خو غټې پټې شپې ته راشه. نن مې دیدار وکړه خو بیا به نه یم، نن مې دیدار وکړه خو بیا به نه یم، که بیا مې ګورې هدیرې ته راشه. نن مې دیدار وکړه خو بیا به نه یم، که بیا مې ګورې هدیرې ته راشه. سبا له هسې نه چې بل مې وکړي، ارماني ما پسې جرګې ته راشه. سبا له هسې نه چې بل مې وکړي، ارماني ما پسې جرګې ته راشه. ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي، زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي. بیا ورته زما په سترګو ګوره که دې یاد شوم، ځوړند هر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي. او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې مه وژنه، زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي.